اس دا سی طریقہ بانے چنے بل خاون تپرے گدی او نخبلا ورسر وقت دے رہی طلاق ورکی چی عدد پورکی گی رجوع وردو کی بیا طلاق ورکی چی عدد پورکی گی رجوع وردو کی بیا طلاق ورکی چی عدد پورکی گی نسل بس او طلاقونا بے ورکون نو ہر دے دو طلاق ومنس کی بدو درے سلور میاش دے فاصلہ ورکو نو خزب پا کال کلو نو بدا غصی ناستا نبا بل خاون تک چا پر خودلا او نبا دے دو سورت نج دیکھے دا دا خود خزی سر روز دلو نو اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ دَا خَزِ زَانْ سَرَ مَسَاتَي دِرَارًا چِ زَرَرْ وَرْقِي دَي خَزُتَا زکا لِتَعْتَدُو دا خوب تاسو بیا تعدی و تجاوز و ظلم و کئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وصلى الله على النبي الكريم محمد وآله وصحبه أجمعين وإذا طلقتم النساء فبلغنا أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ سَرِّحُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ ضِرَارًا لِتَعْتَدُوا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَقَدْ ظَلَمَ نَفْسَهُ لِتَلَاقَ احکام او مسائل شروع دی مذکورہ آیت کریمہ کی اللہ کریم جل شانہو یو ہدایت کئی چکل تاسو خزو تا طلاق ورک او دیاغی عدت اختتام تا ورسی درے بیماری دا پورشوی یا معشوم پیدا شو عدت ختم شو نو اللہ فرمائی دینا بعد تاسو کو دھو کارونو کی یو کار کولے شئی پیدا دیکھا جسے نو کو دھو کارونو کی تاسو یو کار کولے شئی یو کار دا کتاسو پا دیخبل طلاق معاملبان اخبیمان شویئے او بی بی سرمو چی پا کمشی باندے مشکل راغلے اگا مشکل مو ختم که وارای چی دوبارہ دے دے خز سربیا زندگی تیرہ کئی پا معروف طریقے سر دستور طریقے سر او پا خی طریقے سر نو اللہ تعالیٰ فرمائی فا امسکو ہن بی معروف دا خز زان سر او ساتے پا نیک طریقہ پا اخلاقی طریقہ پا اسلامی طریقہ نو طلاق ورطا یو ورکڑے شوئے یا ورطا دو طلاق ورکڑے شوی طلاق نفس عدد ہم ختم شو دے نفس خوز خاون تا دو خوخی دی یو خوخ دانا چکا دے خز سر دوبارہ زندگی تیرا والغواڑی نو رجوع دی ورطاو کی نو دا رجوع با علا کیگی چی عدت لا ختم شوی نوی خو ختمی دو دی یو سور زفادی زکا عدت چی ختم شی بیا خو نکاح ختم شوا بیا خو رجوع نشی که دی بیا با دوبارہ نکاح ترلشی نو دلتا فبلغنا اجلهن معنا دا چی کل دی عدت اختتام تا نزدی شو یو سور زفادی دی نور عدت ختمی گی نو پا دی حالت کی نو یو خوخ خدا دا چکا دے خز سر دوبارہ زندگی خاون غواڑی نو رجوع دی وردو کی نو دے رجعت مسئلہ ذکر شوا یا خود زبانی وردوئی چتا زما بی بی یا دے ورسل لاس ملاو کی نو بس دا خز دوبارہ خبل شوا نکاح تازہ کی دو تا ضرورت نشتا او سبل مشکل تم ضرورت نشتا بس خب غم طریقے سر او با دستوری طریقے سر دے وخور سر دے رئی او دویم لار او دویم خوخ دارا
کدی دی سڑی او دی خز پمینس کیا مشکل لختمی گی پکم مشکل بانے چھ طلاق ورکڑے دا مشکل لا پاتے دا وقت نتیری گی چھ ہر ممکن کوشش وکنو دی وی چھ زمان گزارا نکی گی نو اللہ تعالیٰ فرمائی دوی ملار دادا او سرحوهن بمعروف یا آزاد کئی بس خلاص کئی بمعروف پا اخلاقی طریقے سر بس پریگ دائی چھ دا عیدت پورشی دریم بیماری دائی دی خاون کر تیرشی او غسلو کی بس بید پلار کر رسخت کئی او جوڑ جامع ورتو کئی او سخرچ مرچور کئی معافی ورنواخ لئی خیق طریقی سر دی پلار کر رسخت کئی نو اللہ فرمائی چھ طلاق دی ورک او طلاق نا پس چھ دا عیدت پورکی دو تنزدیشو بس سورت پاتې دی عیدت پوره کیږي درېمه بیماری ختمیږي نو بس دی وخت کې الله وی تا ته دوه لارې دي که خپې معنی شوی غواړې چې بیا ورسره ژوند تیر کم اخلاقي طریقې سره نو الله فرمایي رجوع ورته وکړه ښځه به دې بیا خپله شي او ښې طریقې سره ژوند ورسره تیر کړه او که غواړې نه چې طلاق مې ورکړی ده بیا دې ما ورسره وخت نه تیریږي الله فرمایي بس پرېږده چې عیدت پوره شي او ښې طریقې سره نسخت کړه وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ كَلَّتِ الطَّلَاقُ وَرَكَتَاسُ زَنَانَوْتَا فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ بِعَدْوِينِ نِسْدِيشُ وَلِبُرَكِيدُ دِعِدَتْ خَبَلْتَا فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ بس اسا تیدا بی بیان دسان سر بمعروف پنے کا طریقہ رجوع ورتو کئی او پنے کا طریقہ زان سر اسا تیدا جی کمی ہو نا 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 غزا دا آیت نا غزا شروع کی گیا او پاس پاس وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ كَلَّتِ الطَّلَاقُ وَرَكَتَاسُ زَنَانَوْتَا فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ بِعَدْوِي وَرَسِدَلِي پُرَكِدُو دِعِدَّتَّا عِدَتِ لَا پُرَشَوَي نَدَا خُنِشْدِدَا اختتانتا نو اللہ فرمائی تاتا دولی عریدی فَأَمْسِكُوهُنَّ يَعْفُو اسا تی دزان سر دا بی بیانی بی معروف پنے کا طریقہ معروف پا شرعی او پا اسلامی او پا اخلاقی طریقے سر اسا تی جوان بسر تیر کر دوے ملیار او سر رحو ہننا یا آزاد قیدہ بی بیانی بی معروف پنے کا او پا اخلاقی طریقہ کوائے چنا وقت میں نور سر تیری کی طلاق میں سے ورکڑے دا بس اللہ فرمائی چھ عیدت پورشی نو رسخت کا آزاد ہے کا خلاص ہے وَمَنْ يَفْعَلْ خَا وَلَا تُمْسِكُوهُنَّ مَسَاتَي زَان سَرَ بِبِيَانِ اخْبَلِ دِرَارًا دِ زَرَرْ رَسَوْلُ دِ پَارَ دِ پَارَ لِتَعْتَدُو چِ تَاسُ تَجَاوُسْ اَوْ زِيَاتَي اُقَي نو دلتا اللہ تعالیٰ دِ جاہریت یو عادت ختم زمانہ دے جاہلیت کے بدا عادتو خزے تبے طلاق ورک نو دیغی عیدت بشورو شو عیدت بے چکل قریب الاختتام شو مرکیدو تب الازدو شو نو بیا بے رجوع ورتو کرا ویتا زمان خزے نو بیا بخزے شو بیا بے طلاق ورک دویم عیدت بے شروع شو دریم بیاس بچکل دا دریم بیماری بختم دو تا نزدی شو نو بیا بے ورط رجوع کڑ خزا بخبل شو او بیا بس بخبس بے دریم طلاق ورک نو بیا بے عیدت شروع شو تا سب سنورم پینزم شپکم سل دوسو طلاقونا بے ورط ورک طلاق بے ورکنو طلاق نفس خود دری بیماری عیدت دا ضروری دا یو بیماری با تیرہ شو یو میاش کی بلا میاش کے بعد دوئے ماں بیماری درے ماں میاش کے بچے بیماری راغنا نو دا بیماری بچے ختم دو تا نزدے شوا نو بیا بے ورطے تزمہ خزائے اور رجوع شوا جو رجوعی ورطہ اکڑا نو بیا بے خزخ پلا شوا میاش دو میاش کے پس بیا بے ورطے تپا ماں طلاق ہے
یغی به بیا عادت شروع شي و به ماری دویما دریمه به چې ختمه دوته نزدې شو بیا به ورته تزما خزه نو بس دا خزه به دا سکړه ولا کړه پنکې چې چت نه راوړند نه به وسره خپل ژوند تیرا او نه به بل ځای پرې خوځل چې ځان ته بل خاوند شي الله تعالی و فرمایي چې دول یاری دي طلاق دې چې ورک نو درې بیماری درې میاشتو کې راځي نو درې میاشتو کې د خزه او خاوند دواړه په سړو دماغ باندې سوچو چرا دا کم طلاق دا چې ملاو شوی دا صحیح ده که مشکل چې منځ کې را پیښ شوي دا مشکل من ختمولی شو که نشي ختم که خپیمانه شول چېره څه به اوس بل واده کوو ښځه به بل خاوند ګوري او سړی به بله ښځه کوي دا خو لوی تکلیف ده راځئ چې دا خپل مشکل ختم نو مشکل دې ختم کړي رجوع ورته وکړه خپله ښځه دې شي نو دومره پردې کې به دا کار وشي چې د کور والا افراد به هم څوک پرې خبر نه شي ځکه د نکاح تازه کېدو ته خو ضرورت نشته رجعي طلاق چې ورکړي نو بس یو ښځه یو خاوند یو خدای به خبرې کول به هېڅوک خبر نه کړي درې میاشتې دې ښه سوچ او بېچار وکړي که چېرته یې مشکل ختم نه شو او په دې باندې دوی دواړو رضا راغله چې یاره نوره موږ ګزاره نه کېږي نو خو بس درې بیماری چې پوره شولې نکاح به ختمه شي ځکه او که مشکل ختم کو دواړه په دې راضي شو چې دواړه وخت سره تیرو په صحیح طریقه باندې رجوع دې ورته کې خزبه بیا خلاص شي اوس داسې طریقه باندې چې نه بل خاوند ته پرېږدي او نه خپل ور سره وخت تیرې طلاق ورکی چې عدت پوره کیږي رجوع ورته کی بیا طلاق ورکی چې عدت پوره کیږي رجوع ورته کی بیا طلاق ورکی چې عدت پوره کیږي نو سل بسو طلاقونه به ورکون نو هر د دوه طلاقو منځ کې به درې سلور میاشتې فاصله وه نو ښځه به په کال کلونو به دغسې ناست نه به بل خاوند ته چا پرېښودله او نه به دی د اوس ورته نږدې کېده نو دا خو د ښځې سره لوی ظلم نو الله تعالی فرمایي ولا تمسکوهن دا ښځې ځان سره مه ساتئ ضرارا چې ضرر ورکوئ دې ښځو ته ځکه لتعتدوا دا خو به تاسو بیا تعدي او تجاوز او ظلم وکړئ دې ته تعلیق وایي دا خو بیا ښځه تاسو را زړنده کړله یا اسمان او د زمکې ترمنځ نه بل خاوند ته پرېږدي او نه خپل حق ورکې نو الله فرمایي دې طریقې سره دی نو سکتي نو دې وجره په دې وړاندې صفحه کې الله تعالی او فرمایل الطلاق مرتان اسلام کې طلاقونه دو دي بس یو دې ورک درې بیماری تیرې شوي نو بل ورک درې بیماری تیرې شوي درېم طلاق په اسلام کې نشته دا سونه طلاقونه په لسګونو طلاقونه دا د جاهلیت په زمانه کې اسلام وایي طلاقونه دوه دي دریم طلاق د چې ورکه دا ښځه بستا ته بیا نه حلالیږي دا به کله حلالیږي نو پرون مسله بیان شول حتی تن کې زوجه غیره دا به بل خاوند په نکاح کوي ابو ورسره کوروالی هم کوي بیا به طلاق ورکوي بیا به درې بیماری تیریږي پس ته به اول خاوند ته راتلی شي نو دا داسې یو صورت ده چې ناممکن شان صورت ولا تمسكوهن مساتي زنانو او بيبيانو لرا ضرارا چه ضرر او تکلیف ورکي نو ده ضرر او ده تکلیف صورت مون بیان چه جاهلیت زمانه کی چه کمه طریقه او دے دے پارا لتعتدو چه تاسو تعدی او ظلم زیاده او کئی دے دے خزو سرا چه نی بل خاون تپریگ دے او نخبل حق ورکی وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ چَاچِ دَا كَارُوكَ دی خزی سر ایدا زیادہ یوک طلاق ورکی چا عیدت پورا کیگی رجوع ورتا کی بیا چا عیدت پورا کیگی رجوع نو دا سی عمر پی زیادہ ہی وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ چَاچِ دَا كَارُوكَ فَقَدْ ظُلَمَ نَفْسَ نو دا ظلم او زیادہ یوک نفسهو دی خبل زان سرا اللہ وی خبل زان سرا ظلم ځکه څوک چې د بل مسلمان سره زور زیاتی کوي نو خو وبال او ګناه د ظلم ده ته متوجه کیږي مظلوم ته خو ګناه نه وي هغه باندې چې ظالم ظلم کوي او هغه صبر او استقامت کوي خدای اجر ورکوي او دا ظالم چې ظلم کوي نو د دې ظلم سزا وبال او ګناه دا په ده باندې پرېوځي الله وایي ځان سره ظلم کوي د ښځې سره ظلم نه کوي آغا که پدی بانی صبر وکی چه خاون سل طلاق ورکی
چې عیدت پوره کیږي رجوع ورته کوي بل تل نو شل کاله اجازه دغه سراز وړانده کړې ده نو ښځې سره یې دا ظلم وکړ نو که ښځې په دې صبر وکړو خدای به جنت ورکړي ځکه د ظالم له طرف نه چې تا باندې ظلم کیږي او ته صبر او برداشت کوې په صبر خو الله ډېره لویه درجې ورکوي ان الله مع الصابرین خو دا کوم چې ظالم خاوند ده چې دې ښځې ته نه نږدې کیږي او نه بل خاوند ته پرېږدي نه اجازه ورکوي چې لاړه شي هغه ځان ته بل ځای وګوري نو الله فرمایي ځان سره دې زیاته یې وکړه دا کوم ظلم ده چې شل کاله دې ښځې سره وکړه د ظلم چې کومې ګناهونه دي او کومې سزاوې دي کوم عذابونه یې دي هغه دې په ځان باندې واچوه الله وایي ځان سره زیاته یې وکړه استاد موږ هغه کې استاد وایي اکرم نبی ته سلمان نه ځي هغه په دې مخه ته درو ها ځه ته له به استاد ته له استاد موږ نه شګر نه په ځو پر سره یې وخت او یو څه دې دې نه مطلب نه خطا یې نه وایي دا په دې وخت چې په دې وخت یو څه نه بس ورته شو او دې نه په دې وخت بس راځي منصوبه چې جوړه کی درې طلاقه ورکی نو درې طلاقه چې ورکی دا ښځه دې خاوند ته تر مرګ بیا نه جایز کیږي الا یو طریقه الله وښودله چې دا ښځه بل خاوند سره نکاح وکړي او هغه ورسره کوروالی وکړي بیا هغه طلاق ورکړي بیا عدت پوره شي درې بیماری اوس که اول خاوند ته راځي راتلی به شي خو دغه ټول مسایل او دا ټول معاملات چې په طور قدرت وشي په خپله باندې خاوند طلاق ورکړه درې طلاقونه یې ورکړل نو دا ښځه لاړله د بل خاوند سره نکاح وکړه په خپله مرضي څه منصوبه اوس د چا دباو د چا فشر پې نشته په خپله مرضي هغه ورسره کوروالی یې وکړ څه ټایم یې ورسره تیر کړ پس ته بیا د دویم خاوند سره په څه باندې مشکلات راغلل وخت یې تېر نه شو نو هغه هم طلاق ورکړ بیا یې درې بیمارۍ تېرې شوې اوس که اول خاوند ته راځي نو راتلی شي که منصوبه جوړه کړي اوس دا اول خاوند یو بل سړي ته ووایي چې یاره ما خو ښځې ته درې طلاقه ورکړي نو زه خو بل واده نه کوم همدا ښځه مې خوښه ده اوس د قسم کړي چې دا ښځه زه بیا ځان ته حلالوم نو بل سړي سره ودې پټې کړي هغه ته خبره وکړي چې ته ورسره یوه شپه دوه تېرې کړه او بیا ورته طلاق ورکړه ما ته یې راخلاصه کړه هغه ورته یې ټیک شو نو دا چلی چې وکړه ټیک د ښځه ورته حلاله شوه اول خاوند خو دا طریقه حرامه ده نبی علیه السلام وایي په دغه کس باندې په اول خاوند باندې هغه دویم دی چې ورپه نکاح کوي یوې شپې دوه شپو دپاره د دواړو باندې د الله لعنت ده سخته ګناه کبیره ده اوس که ښځه داسې وي چې یاره اول خاوند ما سره زیاته یې وکړه درې طلاق یې راکړ دا بل خاوند دیندارم ده ځواني برابره ده زندګي مې ورسره ښه تېري نو زه اول ته نه ورځم نو څوک حضور نشي مې کولی نو دا دویم سره چې نکاح وشوله نو دا خو د منصوبې په طور نه ده چې بس بیا به ته طلاق نو زور څوک نشي مې کولی چې ته به طلاق ورکوي او یې نه ورکو د ما خوښه ده ښځې ما سره خوښه ده بس خبره خلاصه ده Ah,
هذا خدای موفق یې ورکړ ها اوس ورته چې دې مدرسې ته اوس دې سکولې جوړ کړه ها ګرم نه ښه او دې په کدي خواږه نو تر اوسه نشته دې کدي واه نه سولې بس هغه څه لا پسقات کې دا پیسې چې یو بل ته ورکړي دا اوس کچا واخسته چې کې واچو چې بس دا زما شوې نو زه خو نشم کولای څګه خو باندې لګی کنه خورا دې کړلې چې را دې کړې زما شوي نو کچا وی وړلې کو تا کونه شو پسې خسته چې واچو د بلخ کې ګو دکان ها لګ به کې ګو دې سره شم سره لاس نه سي به کې دې نه لګ به کړي دې پنجابی علاقہ نو ما ته ویلې ما ورته ویلې اوس نه په قران آیت ته حتا ته کې عز وجل غیره نو هغه خزه چې خبره شوی و چې تا به اوس ما بل په نکاح کوي امر سره وخت هم تیروي بیا به هغه ته لاک راکړي نو تا خو په ما باندې ډرامه کول دي هغه ویل چې قسم د دویم خاوند سره ما نکاح وکړ او ته به زه نه راځم نو اول خاوند چې دا واورېده چې خزه مې داسې وایي نو هغه اوس داسې په قبره وو چې اوس څه وکړم نو هغه خو اوس انسان ده د تا په شان حیثیت لري د خپل نفس په خپل واقدار ده ته حضور نشي پکوي هغه پورې د تاپې چلې ده چې نکاح کې در سره وا چې نکاح دې ختم شو نو د تاپې سره چلېږي اوس هغه د خپل ځان او د خپل نفس او د مهر په خپل واقدار ده دویم خاور نه ځان خلاصې کې نه خلاصې نو مدرسې کې تا ټلیفون نمبر شته را سره په سره ټلیفون نمبر شته سره چې سره چې سره چې سره په دې ډول ته واجی سم دا یو په ځای درې سنور ګاډي ور سره لاسې کې ته خو خاصه په دې چې دوره وګوره وړې مو نه مړه دا هم په مورته تاسو ورته ښه دا مونږ دې ته کاڅه چې نه دې ومن يفعل ذلك چاچ دا کاروک فقد ظلم نفسانو دا ظلمک بخبل نفس باندی ولا تتخذوا آیات الله منسی احکامات الله هزوا مسخرا الله وی دی ما آیتونو پر ڈرامے مکر دا زما احکام دي صاف صاف عمل وکوي واذكروا نعمت الله یاد کئ نعمت دے الله تعالی علیکم چې پتا سبحان دے شویدا الایمان خدای وی تاسو ته ایمان درکړی دا دے خدای ډیر لوی نعمت ده د دې ایمان په بنیاد باندې خدای پاک موږ ته دا عظیم قران مجید راک چې چا ایمان نه معاذ الله په قران سره کوي او چې چا ایمان وی نوغه د پاره خدای په قانون او قران شریف وما انزل علیکم او بل نعمت پتا سودا کړه جنازل کړه د پتا سو باندې منل کتاب د قران شریف نا کتاب در باندې نازل ک قران شریف والحکمت او سنت د رسول الله حکمت اغه الفاظ او ارشادات چې د رسول الله د خلی مبارک نه راوتلی دي نغی تمنگا سنت یا حدیث ہوئی نو اللہ فرمائی یو لوی نعمت خدا دا چا قرآن میں درک بل لوی نعمت دادا والحکمت او سنت دے رسول اللہ میں درک نبی علیہ السلام سنت دا روی شہیدی یعظکم بہی چی نصیحت کولیشی تاسوتا بہی پدی قرآن شریف او پدی سنت دے رسول اللہ سرا واتقوا اللہ ویرے گئی اللہ تعالی نا وعلمو پوشی ان الله بشک الله تعالی بكل شيء علیم په هر یو شی باندې علم لرون کیدا دا یو آیت په بلمو یی طلاق مسلې به ختم شي و اذا طلقتم النساء کل چ طلاق کړه لتا سو بیبیان خپلې ف
فبلغنا اجلهن پس ورسیدل دوی اغه نیټو خپلتا عیدت پرش درې بیماری فلا تعضلوهن یعنی فلا تمنعوهن ممن کوي دا بیبیانی این کہنا ازواج ہننا چی دوی نکاحون کئی دخپل خاوندان سر انہ دا پکی اللہ تعالی بلا مسئلہ بیان کرا دی نبی علیہ السلام زمانہ کی او صحابی دا حضرت معقل بن یسار رضی اللہ تعالی عنہ اغخپل خوری او صحابی تا پنکاول کرا نو وقتی ورسر تیر نشو خاون طلاق ورک طلاق نہ پس درے بیماری پرش وی عیدت پرش نو دا راغ لخپل کور تا دا خزا نو آغا خاون پا دی خپل کڑو بان اخ بیمان شو چی ما دی خزا تا طلاق ولی ورک او معمول دا بی چی خاوندان خزو تا طلاق ورکی نو سبا سبا بی اخ بیمان دی نو آغا اخ بیمان شو راغ دی خزا نی بیا مطالبه وکر چی زد دوباره تا سر بیا نکا کور وانو ما بد کړی دی بس کم مشکل مو چمنس کی و بیا نه ان شاء الله او د خزم دا رضا شو خزم په دې راز رضا مند شو چې رضا بو سپل سړی سره ملاوي غم خدا سره خاون مسی نو سړی ام راضی شو او خزم راضی شو او ما عقل بن یسار هغه په غیرت ونی و هغه وینا ما تا ته خور په نکاح در کړ تا ولې طلاق کړ تا دې ما خور ته طلاق ولې ورک نو صدا خور بیا تا ته نه دا زبر زیو نو نو دی خوری مخوخه دا و دی آغی خاون دی مخوخه دا خو لیکن دا ورور اس غیرت نیوله دا دا خبال خور دوباره دی سڑی تن پری که گئی نو دی که دا آیت نازل شو اللہ جل شانو فرمائل و اکلا چی خزو تا طلاق ملاو شو او عیدت پورا شو نکاحو ختم شو خو کبیا دا غسڑے و دا خزا دوباره بیا جوڑا ویدل او نکاح واڑی دوباره زندگی تیرا ول واڑی اللہ وی بیما نکوی دے دے خزی چکم متولیان او نگرانان او متصرفان او مشران دی ابو تا اللہ خطاب کئی چی بیما نکوی او سب دا زان تا بل نوی خاون کئی او غب زان تا بل خزا کئی دے دوانو کو میز کے وقت در شوی یو بی بل پا مزاج بانے خبوی دی کوم مشکل چې د پغیخ په معنا شوی دی نو مې منه کوم چې دوباره سره نکاح وکړي ان نبی صلی الله علیه وسلم مع قلب بن یسار رضی الله عنه را وخت وی الله تعالی دا سی وی چې دا خیرت مکوا دا خپل خور مې منه کوم چې خپل جوړ خاور سره دوباره بیا نکاح کړي نو بس هغه ورته آمنا یا رسول الله چې الله رسول الله ما ته وینو دی ما په سکار ده نو بیا یاد سړي ته نکاح کړي وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ كَلَّتِ الطَّلَاقُ وَرَكَتَاسُ زَنَانُ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ بِيَا قُرَشْوِي نِيتِي دِيَاوِي عِدَتِ قُرَشُو تري بيماري فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ نُمَمَنِكَ وَإِذَا خَزِي أَيًّا كِحْنَا جِنِكَاوْكِ أَزْوَاجَهُنَّ دِخْبَلُ خَاوَنْدَانُ سَرَا إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُمْ چِكَلَرَ زَامَنْدِرَا غَلِوِي پَمْيَنْزْ دِدِي دُوَالُوكِ بالمعروف بدستور شرعی دوانو کو میں اس کے رضا مندی را غلے چھے دین آباد بمانگا خی طریقے سر شون دے رو بیا بعد مشکل کو میں اس کے نہ پیدا کی ذالک یوعظ به من کان یؤمن باللہ ذالک دا مذکور احکام یوعظ به نصیت ورک ولیشی پس سبب دے دے احکامات سرا من آغا چاہتا کان منکم چوی دی تاسنا یؤمن باللہ ایمان ساتن کی پا اللہ باندے والیوم الاخری او پورس دے آخرت باندے اللہ تعالیٰ دا خپل احکام لگ نورم زور ورک او قوت و تائی دے ورک اللہ فرمائی دا احکام میں چھ بیان کر دا دے غچا دے پار دی چھ پا اللہ و پا آخرت بانے ایمان ساتی ذالکم اسکالکم دغ احکامات دے تاسو دے پارا اسکالکم دے سر دے تاسو باطن او روحانیت صفا کی گی و اطہرو او دا دے تاسو دے پار پاکون کی دے ظاہران تسکیہ او تطہیر دوارو معنی پاکی زگی و منگے معنی دا سے ہوگو چے اسکالکم باطن مور سر صفا کی گی و اطہر ظاہر مور سر صفا کی گی واللہ اللہ تعالی یعلمو کوئی گی و انتم لا تعلمونا او تاسو او تاسو نه پوهېږئ الله تعالی وایي دا کوم احکام چې ما درته بیان کړو نو څه ښه پوهېږم
چې په دې احکام کې تاسو لپاره خیر ده. که تاسو ته پکې څه شرخ ښکاري و تاسو په نتایجو نه پوهیږئ، په نتایجو په عواقبو په انجام باندې مو الله پوهیږي. درود شریف محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في